راځو jQuery کې موږ سره دوه نور میثډز دي یو replace with دی او بل موږ سره replace all میثډ دی replace with څه کې او replace all میثډ څه کې په دې باندې کار کوو ګوره موږ سره یو دف دی په دې دف کې موږ سره درې هیډینګز دي heading 1 دی heading 2 دی heading 3 دی او زه څه کول غواړم زه د یو کار کول غواړم چې دغه دویم چې کوم هیډینګ دی زه دا غواړم په دې باندې ریپلیس کړم دلته دا کوم نیو هیډینګ دی دا غواړم د هیډینګ 2 پر ځای راشي نو دې له خاطر بیا موږ کولای شو د ریپلیس ویت څخه استفاده وکړو بل چې د موږ ریپلیس آل دی نو ریپلیس آل د صرف کار نه کوي چې زه غواړم دا ټول په یو ځل په دې باندې ریپلیس کړم د دې څه مقصد نه دی د دې مقصد جدا دی خو اصل کې استعمالي هم دغه سي خو اصل کې د سم استعمالي بس د څه غوښه ښه مال غوښه زه غواړم چې دا ټول ریپلیس کړم نو پچې شي په دې باندې ریپلیس کول غواړم دا غل لپاره هم زه کولای شم ریپلیس آل استفاده وکړم خدای مقصد نه دی مقصد چې دی مقصد دا چې دا کوم ریپلیس فنکشن ویت چې مونږ وی کنه ریپلیس ویت هغه فنکشن کې دا کمال شته چې هغه کولای شي یو ټیګ هم ریپلیس کړي او یو ټیکسټ هم ریپلیس کړي خو دا فنکشن چې دی هغه فنکشن نشي کولای هغه واځي ټیګ ریپلیس کولای شي خو دا فنکشن چې دا دواړه ریپلیس کولای شي هم ټیکسټ او هم ټیګ ریپلیس کولای شي دا مطلب دی باقي پاغه هم آل ریپلیس کولای شي هم سنگل ریپلیس کولای شي پدې هم آل ریپلیس کولای شي هم سنگل ریپلیس کولای شي یو ځکه کوي دا راځي نستعمالي راځي عملی زو نو زه راځم یو نیو فایل کریټ کوم ولا سم درس ریپلیس آل او بل چې د موږ سره ریپلیس with دا HTML او د HTML بیسیک کوډ لیکو د jQuery چې کوم موږ سره فایل د هغه لینک کو نو سکرپټ src او په دې کې لیکم js پر یو فولډر دی په دې کې موږ سره jQuery.js پر یو فایل دی jQuery لینک شو د دې فایل پات هم کاپی کومه کاپی نو ورسته راځم زموږ چې ډاکومنت دی دا به زه ورته ولیکم چې replace with function او موږ سره چې دی replace all function دی او راځم خپل براوزر ته فایل پیسټ کوم لینک سفاری لوډ کوم او دلته راځم چې کوم یو د وخلم او په دغه دف کې چې د یو پاراګراف اخلم لاریم لیکم او لاریم چې ډیر نه لیکم د 12 ورډو لپاره لیکم نو 12 لیکم نو 12 ورډ موږ سره راشي کاپی پیسټ څلور ځله پیسټ کو او زه راځم د دې وړو کې سټایل ورکوم ټایم چې دا کوم موږ سره دف د دا بر واخلې او د دف ته بچي ورکې بیک ګراوند کلر به ورکې بیک ګراوند کلر به ماجنټا وي او د دې چې کوم سره ویډ ده هغه به 400 پکسل وي او د دې چې کوم سره پیډینګ ده هغه چې 25 پکسلز وي صفه بری لوډ کړو نو دا زمونږه دف ده پکسل ځکه 25 پکسل نه ده خسته اوس به واخلي نو دا موږ سره دف شو اوس ویم چې په دې کې کوم پاراګراف ده د لومړی پاراګراف لري کومه او د دې په ځای یو h1 راوستل غواړم نو زه بس کوم او کله راوستل غواړم دلته یو بټن اخلم چې کله پر دې بټن کلیک وشي نو یو بټن اخلم او ته وایم چې مثال د خبرې ته یو آی ډي ورکړه ریپلیس په نوم آی ډي ورکړه نو هم ورکوم ریپلیس نو چې کله زه پر دې بټن کلیک کوم نو دلته چې د لومړی پاراګراف دی دا باید بدل شي یا دویم پاراګراف یا دریم پاراګراف یا هر یو چې تاسو بدلول غواړئ هر یو الیمنت چې تاسو بدلول غواړئ بس صرف هغه ټارګټ کول غواړي نو هغه به تاسو سره بدل شي نو سبق کو دلته برازو سکرپټ بلی کو سکرپټ کې دلته برا شو تبای چې موږ سره ډاکومنت او ډاټ ریډي او ریډي کې ورته چې فنکشن او فنکشن کې دلته برا شو تبوي چې سوکا چې کله موږ سره په دې بٹن باندې کلیک وشو دا کوم بٹن دا چې کوم موږ سره ریپلیس په نوم بٹن د پدې چې کله کلیک وشي نو کلیک نو ورسره بسو چې موږ سره په فنکشن راشي او په دې فنکشن کې دلته بز راشم او تبویم چې سوکا بس د سی کار به وکړي چې دا موږ سره کوم دف دی او په دې دف کې چې کوم موږ سره پی دی او په دې پی کې مثال د خبر ته وایم چې کوم موږ سره فرست چایلډ دی دا برا واخلي فرست چایلډ چې دی دا موږ سره د کیسز سلیکټر دی موږ سره مختلف سلیکټرز راتلی شي تاسو د څه هم کولای شئ دلته آی ډي ورکې دا سلیکټ کړئ یا دلته کلاس ورکې سلیکټ کړئ هر څه کولای شئ او بس دا تر ټولو ښه او اسانه طریقه ده که تاسو دغه سلیکټرز نه پوهیږئ نو ما په دې باندې تاسو ته کار کړی هغه وګورئ سیسس خو ما سم ټیچ کړی دی تاسو ته هغه دا ټول شیان ما پیسوډو کلاسز پیسوډو الیمنټس ټول ما تشریح کړی دي نو دا هغه دی موږ سره نو مرته چې په دې دف کې پاراګراف دی په دې پاراګراف کې لومړنی چې کوم چایلډ دی دا به چې کې دا به ریپلیس کړی وي سره به ریپلیس کړي نو زه ورته چې دا به ریپلیس کړي یا h1 به راواخلي او په دغه h1 به بیرته کلوز کړو بیا پکې ولیکي چې heading 1 یا دې کیبورډ هم سختان کړم heading 1 نو دا مې ولیکو
او بس صفه مې د سیف کړو راغلم دلته او چې کله په ریپلیس کلیک کړم نو ګوره لومړی پاراګراف لاړو د هغه په ځای موږ سره هیډینګ 1 راغی ګوره څلور پاراګراف دی 1 2 3 4 چې ریپلیس کلیک کړم نو ګوره لومړی لاړو خپل کار پسې او 3 پاتې شو موږ سره زه ټایم چې فرست چایلډ نه اخري چې کوم چایلډ دی هغه بدل کړه نو د بدلی کوم چې لاست چایلډ نو په دې دغه چې کوم پاراګراف دی او اخري پاراګراف چې دی نو چې کله په دې بټن کلیک کوم هغه بدل کړه نو ریپلیس کلیک کوم نو ګوره اخري پاراګراف شو هغه لر شو دغه په ځای دا راغی کله راشم انسپکټ نو انسپکټ کې هم هغه پاراګراف مکمل لري کیږي د څه چې هغه پاتې موږ سره نو سفری لوډ کوم نو دلته تاسو ګوره موږ سره یو پاراګراف دوه پاراګراف درې څلور نو کله چې په دې بټن کلیک کړم نو ګوره هغه یو پاراګراف لاړ بس دا درې موږ سره پاتې شو او داغه په ځای موږ سره هیډینګ راغی او چې هر یو پاراګراف لري کې نو موږ سره بل سلیکټر دی نت چایلډ په نوم باندې نت چایلډ په نوم باندې په دې کې موږ بیا چیک کوو ورته وایو چې کوم یو مثال د ټیم چې دویم پاراګراف لري کا نو کله راشم سفری لوډ کوم په دې کلیک کړم نو ګوره دویم پاراګراف لري شو اول دا او دویم دا دویم چې دریم لري کله د لیکم چې دریم پاراګراف لري کا سفری لوډ کوم ګوره دریم لري شو نو دا دریم لري شو نو دا موږ سره ریپلیس دی او ریپلیس کله دا بيخي دا چایلډ ورنکم ګوره او ته یوازې پاراګراف لیکم او راشم د سفری لوډ کړم نو ګوره ټول بدل شو نو دا هم تاسو کولای شئ بس دا سلیکټر پورې خبره ده تا کوم یو سلیکټ کړی هغه بکیږي خود له بل مسله ده کله راشي مته چې دا فرست چایلډ مونږ ته بدل کا صحیح شو او دا فرست چایلډ چې بدلې نو دا اس ټیګ میګ نو ور کوم ډایرکټ یو ټیکسټ ورا ما ډایرکټ می چې واچو ټیکسټ می ورا واچو اولته می سفر لوډ کوو چې کله ریپلیس کلیک کړم نو ګوره مونږ سره ټیکسټ ډایرکټ راغی ډایرکټ ټیکسټ را کله راشي من انسپکټ تا او انسپکټ تاسو ته خو مجله مونږ سره چې راځي نو ګوره له موږ سره یو ټیکسټ راغلی دی باقی نور په پی ټیکس دی خدای یوازې ځان ته ټیکسټ دی ګوره کبیا کلیک کوم نو دا موږ سره ډایرکټ شه دی ټیکسټ راځي نو دا کار د ریپلیس وذ کولای شي خو ریپلیس آل بیا دا کار نشي کولای ریپلیس آل کې به خامخا د چی ورکه یو ټیګ به تور کې نور سیم ټو سیم کار دی بل تر اعظم د دې نوم چې د ریپلیس آل تاړو ما نور کانسپټ سیم ټو سیم دا کاپی پیسټ کوم دا یو کمنټ کوم نو اوس راځم ټیم چې د ریپلیس وذ په ځای ورته لیکم چې ریپلیس آل نو ګوره دا ماغه څه کار کوي د کې هم ورته ویل چې لمړی چې کوم چایلډ دی هغه بدل کړه او څه سره بدل کا دینه چې جوړوم چې دا موږ سره هیډینګ 1 ته بدل کا او هیډینګ 1 کلوز کوم نو ما ورته وی چې په دې دف کې دا پاراګراف چې لمړی چایلډ دی هغه چې کدی ته واړه نو کله راشي مسافری لوډ کوم ګوره ماغه بټن د چې کلیک کړم نو ګوره موږ سره شو یې سمونه شو ولی سونو شو دا د څه ښه لمړی ورته وایو څه وکا لمړی به موږ دا لمړی به کنټینټ لیکو بیا به سلیکټر لیکو زبراشم دا به د به کنټینټ کاپی کړو او دلته به ورواچو او د دې چې کوم سلیکټر دا به د لری کړو او دلته به ورواچو سیو وکړو صفه بری لوډ کو را به شو کلیک به وکړو نو زموږ چې کوم هیډینګ دی هغه به موږ سره بدل شي نو دلته مسله دا چې په دې ریپلیس آل کې یو بل فرق دا چې لمړی به تاسو کنټینټ لیکي او پس لاګنه به تاسو چیک او سلیکټر به لیکي نوٹ سیم ټو سیم کار کوي نو کله د سپین په ځای ورته هیډینګ 1 ولیکم نو کار به موږ سره کوي سیو وکړه سفری لوډ کو چې کله د ریپلیس آل کلیک نو ګوره موږ سره هیډینګ 1 راغی او دلته ریپلیس آل نو تاسو ته ماوي چې یو فرق دغه دا چې د ما پام نو دا شو بل فرق دا چې د زوس راشم ګوره د نه دا هیډینګ میډینګ دا شان لري کم او یوازې موږ سره دا ټیکس پاتې شو زه دا ریپلیس کول غواړم او د سفری لوډ کړم چې کله په دې کلیک کړم نو ګوره دا موږ سره کار نه کوي او کار ولې نه کوي ځکه چې لمڅ دا شی راغلی دی او زه به یو ځل بیا راشم او کلیک کړم خو اوس ګوره موږ څه شو ریپلیس شو خو کوم یو شی چې ما چول غوښتو هغه رانغه هغه کنټینټ هغه ټیکسټ رانغه ګوره ریپلیس کیږي کلیک کا ګوره یو پاراګراف ورکیږي خو داغه پاراګراف په ځای دا شی نه راځي ځکه ریپلیس آل څه کې دا یوازې ټیکسټ یوازې چې د ټیګ سره بدلول شي یو کنټینټ لري کول غواړي داغه په ځای بل ټیګ اچول شي خو د څه نشي کولای چې یو کنټینټ لري کې داغه په ځای یوازې ټیکسټ واچي او بل فرق دا چې دغه به کنټینټ لومړی لیکي سلیکټر به ورسته لیکي او ریپلیس ویټ ته چې لومړی به تاسو کولای شئ سلیکټر لیکي او پسې کنټینټ ولیکي نو کې ځل بیا راشم دلته ټیګ واچو مثال دا د سترونګ ټیګ ولاچو ما نو اوس مې چې ټیګ کې واچو نو دا اوس مونږ کولای شو ریپلیس کوو ځکه دا یوازې ټیکسټ نه دلته به خامخا تا یو ټیګ ورکړي که زه سره کلیک کوم نو ګوره مونږ سره هیډینګ 1 په سترونګ کې راغی دلته نو دا مونږ سره د ریپلیس ویت او د ریپلیس آل خبره واسه